عليكم ملګرو زموږ یوټیوب نوی لیسن کې ستاسو هرکلی رباب را سره بدل دی او ډیرو ملګرو ته ما ویلي هم په چاته پته نه وه نو رباب مې د خیره را ورسېده نعمالا استاذ را جوړولو د دوو کالو نه په انتظار او ماشاءالله ډېر ښه رباب را جوړکړی دی 28 inch size دی ما چې تاسو سره نن نوی لیسن په دې رباب باندې جوړ کړم اصل کې د لیسن ویډیو زما خپل ځاني سوچ دا دی چې لکه په ساده رباب باندې خوند کوي ځکه چې په هغې کې داسې ښکاري نه وي نو تارونه پکې ښکاري نو هغه اسانه وي په اورېدو کې خو بهرحال رباب راغلی و نو ما تاسو سره ویډیو شیر کړم غږ یې در سره شیر کړم چې تاسو یې هم وګورئ او تاسو کې هم خپله رایه راکړئ چې څنګه دی څنګه نه دی ښه راځو د خپل نننۍ ټاپک طرف ته نن زمونږ د ټاټ او د ټاټ سی د راګ او د ټاټ سیریز روان شوی او په هغې کې نن زمونږ د دویم ټاټ لیسن دی چې موږ خبرې کوو په اساوري ټاټ باندې څنګه چې تاسو ما په پہلے ویڈیو کی ویڈیو چھپا نیکسٹ ویڈیو کے بعد آساوری ٹاٹ باندھے خبریں کو آساوری ٹاٹ کے تاثر جمع دا کومل اور دا تیور کم کنسیپٹ بیان کرے ہو نو اگر دا انڈین کلاسیکل میوزک اگر کنسیپٹ نہ زمون چکم آسان کنسیپٹ تے سمپل کومل اور سمپل تیور بس اگر یو میتھڈ بو فالو کو نو دا اگر میتھڈ دے حساب اپ آساوری ٹاٹ کے ریکب تیور لگی دیکھو ریکب کے تیور دے داسې چې مختلف راګونه په دې کې راځي آساوري ټاټ کې بیا ډېر راګونه دي راګ آساوري راګ هم پکې شته درباري کناړه راګ پکې دی کومل دیسی راګ پکې دی دیسی راګ پکې هم شته راګ جنگلا راګ کھٹ او داسې دیو گندار گنداری یا گوپی کا وسنت یا کٹ توڑی یا جلف آساوری جلف یو راگ دے جلف آساوری جلف پا بیرو ٹاٹ کم غالی ونچی آو بیرو ٹاٹ کم جلف بیروشتا دے خو په آساوري ډاټ کې جلف آساوري شته دی بیا راګ دیسی شو سندھی بیروی شو جونپوری شو نو دا ټول رګونه په دې کې شته دی په آساوري ډاټ کې دې کې بیا مختلف نوټونه لګي په آروح کې سکه نکات لګي تیور نکات لګي سکه گندارم پکې داسې شته چې تیور لګي یا دیوت پکې هم لګي نو هغه بیا بعد خبره کوو خو لکه د آساوري ډاټ چې خپل کوم سرګم نه نورې کپ پکې تیور لګي شو او باقی سرونه او ماغه سی کومل لګي چې کوم مونږه په بیر وی کې یوز کوو او صرف ریکاپ په کې تیور لګي د دې ځینې ودا ریکاپ راولو دلته براشي ټیک شو او زه د کولاو کټیم تاسو ته زه آساوري وګورم دا آساوري سرګم تاسو واره مونږ به سرګم هم دا غو په دې کې بیا مخ کې راګونه دي راګونه د اروح او روح طرف ته بیا ځو نو هغه کې بیا دا چینج کیږي را چینج کیږي خو لکه مین سرونه چې مونږ کوم یوز کوو هغه به دا یوز کوو سا ر گ م پ آساوري ټاټ کې چې کم راګونه دي راګونه خو ډېر زیات دي خو کم چې پکې امپورټنټ راګونه دي او کم سرګند راګونه دي ښکاره راګونه دي نو په هغې باندې به پاس کوو اول راځو د راګ آساوري طرف ته آساوري ټاټ هم دی آساوري راګ هم دی نو د آساوري راګ آروح زه تاسو ته وګورم هغه وایي سا رې ما پا دھا سا رباب لگنے میں دے دی بزے لگ پری دی آساوری ٹاٹ آساوری راگ چکن دے تدی آہو دے سیدہ سا رے ما پا دھا سا شو وزه دی او رو سنگا دا سانی دا شو پا مانده بلگی سار چه ماگا لگه پا او رو که واپسه که طول سرونه لگی او وانه سرونه لگی شو خا دی وادی سر دیوت دی دا او سموادی سر گندار دی آساوری راگ وادی سور دھا شوا او سموادی سور گندھار شوا پا گندھار او پا دیوت ما دیوا دیری ساری گئی پا دیوت با دیری ساری گئی او پا گندھار ما دیوا دیوت پا نسبت سرا لک کمی ساری گئی خدویم راگ مون سر رازی راگ جونپوری جونپوری دیتا زکا وجی پا انڈیا کی وزی دی جونپور نامی دارا دا پا آل تکی دیر زیاد لگی زیاد تر راگون دا سی دی چی لگا آغا دا علاقو پا نمونو ماندی لگا شیوی دی لگا تیرا ویڈیو کی مون دا بلاسخانی توڑی ذکر کردی ونگا دا میا تانسین یا تانسین دا اکبر باچا دا مغل باچا چی کم دینا دا دربار مسخارو نو دا اغا دا زوینمو بلاس خان دا
بتانسين د زوینمو بلاس خان نو بلاس خان با هم د خپل پلار په نقشه قدم باندې روانو هغه هم پراګونو کې نوې نوې ایجادونه کول نو دا د په تور عراق کې لګیا او نو داسې انداز یې جوړ کړو چې دا هغې انداز لږ معمولي چینج شو نو دې لې بلاس خان یې تور نوم په دې وجه کېښود ځکه چې بلاس خان د هغه د زوینوم نو د هغه په خپل نوم باندې چې کوم دی هغه د دا نوم کېښود نو داسې ډېر راګونه داسې دي چې د علاقو په نومونو باندې هم یادېدی شي د انسانانو په نومونو د استادانو په نومونو باندې هم یادېدی شي نو مختلف دغه دي ښه راګ جونپوري خبره به کوو راګ جونپوري د اعصابو ریټارډ راګ دی او جونپوري ورته ځکه وایي چې په انډیا کې جونپوري یو علاقه ده هلته کې دا ډېر زیات غږیږي نو د هغې آرو ګورئ او اورو ګورئ سا رے ما پا دھا نی سا دا دې آرو شو اوس به دې اورو کې سرونه ګور چې کم لګي سا نی نی سا نی واپسی کے پا آسا اور ریٹارڈ کے زیادہ تر رگوں دا سی دی جو واپسی کے پا آر اوروہ کے کون سرنا پدی کی لگی اساو ریټارډ کې زیات تر راګونو داسې دي چې په اوروخ کې د دې زیات تر ټول سرونه لګي راګ جون پوری اوروخ تاسو ته بیا راګون اوري اوروخ درته مو غوم اوروخ درته مو اوروخ دې سا ر ما پا ثا نی سا شو اوروخ کې واپسې کې ټول سرونه لګي سانی دا په ما غاره سا دې وادي سور دې دیوت او سموادي سور دې ګندار هم د اساوري راګ په شان دې هم وادي سور دیوت شو او سموادي سور ګندار شو خو د اساوري ټار د غګولو ټایم دې د ورځې دوه مې حصا لکه د دوه سو بجو نه بعد غرمې دا ټایم کې اساوري ټاک زیات اساوري راګ چې کوم دې دا زیات رچاوي دي جونپوري راګ چې کوم دې تاسو چې ماوسو وګورو دې هم د ورځې دوه مې حصا یعنی د غرمې ټایم کې دا زیات رچاوي دي دریم باندې موږ سره راځي راګ کھٹ راګ کھٹ لکه دومره سرګند راګ نه دی په پښتو موسیقۍ کې یا په پاکستان موسیقۍ کې خو زما خپل ځاني خوښ دی او داسې یو درې غانې دي غانو باندې به اوس بیا خبرې کوو ان شاء الله په دا کوم کوم راځي تاسو ضرور سیمپل ډیفینیشن کوم آرو اورو په دې یو راګ باندې بیا زه ډیټیل کې ویډیو جوړوم لکه دا هغه پکړ به پکې راځي دا هغه د علاقې طریقه به پکې راځي هغه کم کم غانې دي کم کم غزلیات دي هغه به پکې ځي هغه به وخت مو سره انشاءالله کوو نو راګ کھٹ تاسو ته زه غوږومه د هغې آرو ګورئ او ابرو ګورئ نامه یې د راګ کھٹ او د آساو ریټارډ راګ دی سا ر گ م پ دې زه پورې راشي شو نی دھا نی سا نی دھا نی دھا پہلا نی نکات سے گوم دے دا کومل دے دویم نکات بو پدی کی تھی اور لگی دا پا آرو کے لئے ہاں زیات تر استادان دا سی دي چې لکه دا دی ورته بدل د کې مخالفت دی شو دا زی هم کوي خو لکه اغه باره کې ما سر دومره لکه سترونګ سر دغه نو چې اغه ما نه فالو اغه د چارټ زو فالو کوم چې لکه دی ورته په گیم دی ورکی دا اغه سر سترونګ دلیل ما سر نو اغه په وجه باندې لکه دا خدا کومل دی ورته په ګراجه نه دا په کتاب کې هم شته او باقی ده دا نوٹ شوی دی او دا لیکلی شوی دی دا دی سو وجود شتا دا دی خبری که آغا او که دا دیوت پا کتی ورکی گی نو دا آغا خبری ما سو دومره سترونگ دلیل پیدا نکو آغا پا ویجا ستا سو دا خبره نکو دا راگ کٹ آروح یوزل بیا ہو رئی او آبرو ہو رئی آروح دا سیدا چې کوم دې څنګه تاسو ما ویلو چې ټول سورنه زیات تر پر اغونو کې د اساو ریټارډ لګي نو په دې کې هم د سیرا ټول سورنه په دې کې لګي سا نی ذا پا ما گا ر سا
यदि आरोह दिशुषु अवरोह दिशुषु मजलि व्यावहरि चेतासा। सूर्य देवत्ते समाधि सूर्य गंधार्थे द आसावरी राग द राग खट और द राग जौनपुरी यदि त्रिवाणो वादि सूर्य देवत्ते और समाधि सूर्य गंधार्थे और सरोवरम नंबर मुसर राजी राग दरबारी कन्हाड़ा दरबारी की बिया किस्मों ने भी सिंपल दरबारी होता डेर खल कोई खुदा उस चीज कम राग था उस तबले कोम लगा आरोह अवरोह यदि राजी ने देता दरबारी कन्हाड़ा भी लेशी यूशो राग दरबारी कन्हाड़ा दाराग उप दरबार के डेर रख दो द अकबर बादशाह पर दरबार की ددید وجه دید راگ درباری ویلیشی چو خدا دی آروح سدی افروح سدی گوری کلی راگ دی خسته راگ دی دی ویڈیو سٹارٹ که ما علاب هم چکم کردی دنو درباری راگ که می کردی دی سورنه می پکی تچ کردی دی نور لاز خو مین تیم چکم مون زما درباری و تاسو تزغا بوم درباری راگ در تغبوم آروح هم موری افروح هم موری دی آروح دی نکاد نسٹارٹ که نی سا چو रे गा रे सा खुदा बलक मीन किया खाली रे गा रे सा दे आरोह नीसा रे गा रे सा अवरोह वापसी बस राजू सा धा नी धा नी पा सा धा नी पा मा पा गा मा रे सा अवरोह उजल ब्यावर यो यो नोट करता हूँ सा धा नी पा मा पा गा मा रे सा ठीक शो दादा दी आरोह अवरोह शो योजन भी आओ वादी सुर राजी रेखब और समवादी सुर राजी पंचम रेखब और पंचम रेखब दे वादी सुर शो और समवादी सुरे पंचम शो अक्सर कता सो द दरबारे के द इंडिया ज्यादातर गाने जी के हिंदी कदा मॉडर्न दी के जड़े गाने का सुहाव अपने नो ज्यादातर 100 के बाद 60-70% गाने दासी भी जाओ पराग दरबारी के कंपोज शे हुई आसाव लुटाट नाम कंपोज शे हुई ना आसाव लुटाट की या दरबारी राग के दे इंडियन म्यूजिक का क्लासिकल म्यूजिक दे खुदा से नीम क्लासिकल म्यूजिक तो बागे के दे इंडियन म्यूजिक देर ज्याद कंपोजिशंस इश्तरे नो द दरबारी राग जे कम देनो वादी सुर रेकअप शो और समवादी सुरे चम शो द दे रग गोलो असल टाइम जे कम देनो नीम अशफला हाफ नाइट लगा मतलब 12 बजे ना टाइम होड़ी और شپید انیمه حصہ شروع کی دو والی دا ٹائم کی دا گئی دل خوان کئی خا پنجم نمبر راگ مو سر راضی پ آساور ڈاٹ کے راگ جنگلا راگ جنگلا دا سے راگ دے چ بدی کس دیر زیاد کنفلیکٹ دا سی دے چ دیر زیاد ملگری زم کوم دینو اغا زلے دا راگ زلے چ کوم دا کسوری راگ چ زم کوم دی اغه تے زیاد تر جنگلا ہوئی نو دا دے سینا دا راگ جنگلا دا آساور ڈاٹ راگ دے ددی پ آروہ او اوروہ کے ډیر فرق دی لکه الته کې کوم په کافی ټاټ کې تاسو لکه اوس دا کستوري ته زوې مجدا جنگل شو ځل او جنگل نو دا هیڅ معنی نه لري لکه الته کې شروع نه یو شان لګي د دې کې شروع نه مون ټاټ بدل لکه کافی ټاټ دې ته کې اساوري ټاټ دې نو په دې باندې موږ کانفلیکټ ته دي او بهر حال راځ جنگل چې کوم دې نو دا اساوري ټاټ راځي تاسو ته ځواب وو اروه هم وري اروه هم وري اروه کې بدل دې راځي سا رې گا ما پا دھا نی سا شو اوروہ بسن گئی سا نی دھا پا دھا پا ما پا گا رے سا شو ددی اروہ اوروہ یوزل بیا ہوگی سا رے گا ما
पा धा नी सा पूछो यदि बा पा आरोह की टूट सुरना अब दे सिलेगी से मैं दैट संगम को पा आसान दे काट के लगा वाले पा अवरोह की तदील कॉम्प्लिकेशन से तदे लग दे तो स्लो मोशन के लोगों आसान हो रहे अवरोह वापसी वो बदी दे सराजू सा नी धा पा धा पुछो पा मा पुछो पा मा गारे सा पुछो यो जल ब्या हो रही अवरोह सिर्फ हो रही दलान दे नमर बरा संग राजू लेकिन मुश्किल दे लेकिन और भी खैर दे सा नी धा पा धा पा मा पा मा गा रे सा दराग जंगल श्वा दराग जंगले वादी सुर सादा او سموادی سورې پاده خا د دین انسان را دی خبر را ده شو زمونی ملګری دی هغه کمنټ کړو چې لگا تاسو هر یو نوٹ تا خپل خپل نو مخالی لگا ری تا ری کبو گا د گندار ما ته مدیم دسی نو د ساسنوم نه نو ساتا خرج وی لیکي پ انډین کلاسیکل میوزیک کې وته اغي شدج وی شدج یا شړج وته وی او پ هغه کې چې کم دینو پ زمونږ خلک هغه زیاته خرج وی خو بل استادان دا اموي چې د سا مطلب سب تک هم نه دسانہ سب تک ہم دی روٹی گی منتا رو دسا دری مطلب شو سا نمونہ جی گن دی ایسے گا چی دا رہ رہ کب نم دی پورا رو دسے سا تا مونگا کھرا جم وائیو او دی تا سب تک ہم ویلے شی او دی تا چی کم دی نو شڑا جی ہم ویلے شی خابل راگ مون سر پا لاسٹ نمر مان دی رازی شپکم نمر راگ دی راگ سندی بھیروی سندی بھیروی مون سر دا آساو ری ٹاٹ راگ دی او زیات تر چې کوم دی زمونږ په پاکستان کې چې کوم صوفیانه کلامونه دي یا صوفی میوزیک دی نو ټول په سندی میوزیک کې سندی بیروی کې چې کوم دی کمپوز کیږي سندی بیروی داسې راګ دی چې په دې کې ټول سرونه لګي کومل سرونه هم لګي تیور سرونه هم لګي خو په خپل یو میزان یو په خپله طریقه باندې لګي ساون موړ مهارا گانه که تاسو نه یې اورېدلې نو هغه لږ اورئ هغه سندی بیروی کې ده تاسو ته به د دې د چال چلن او د دې د هغه امپیکټ اندازه وشي د دې د آروح او د اوروح یو دوه درې خبرې داسې دي چې په آروح باندې خو استادان اتفاق لري چې لکه آروح مونږ غږو څنګه نو په دې کې به صرف نکاح د تیور لګي او په اوروح کې چې کوم دی نو بعض استادان وایي چې دیوت به پکې لګي بعض استادان تیور بعض استادان وایي چې گندار به پکې تیور لګي او بعض استادان وایي چې ریکب به پکې کومل لګي نو تاسو ته دا درې واړه کنسپټ څه وګورم آروح خو سیم دی خو په آروح کې لږ تضاد شته دی نو تاسو درې واړه اورې سیندی بیروی دا ساوری ډا ټاک دی او آروح تاسو ته وګورم اورې سا ر گ م پ ध نی تی ور سا دا دی آروح شو په آروح کې بدلی کومل نکات لګي नी धा पा मा गा रे सा